أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو دا گولڈن چیتا کرولا دا او ان سی پی کلیئر دا 94 رجسٹر دا 94 ماڈل دی 13 رجسٹر دا او گولڈن رنگ دی دا بار نا شاور دی شوکی سپرے دی گاڑی کی برابر لک دی خو سپورٹس ریم ٹیر دے پکی اسپیشل ریم دی او تاسو کتی شے دا سیڈ نا دا دی دا بیک سیڈ نا تاسو گو رہے خو مزیدار لک دے پکی گولڈن رنگ دی پشاور نمبر دی او گاڑی دا خرس نا دی دا بس اسی تاسو دا سر شیئر کوما دا زما خپل گاڑی دی خو تاسو سره سی شیئر کوم د خرص نه دی سیډ نوم تاسو د دې لوک کتی شي جاپانی چې د ډوډۍ دا دا د دې دن کمره دا آټو گیر دی پکی بیک کیمرا سکرین اے سی هیټر د دې سٹارټ دی آٹو گیئر دی سر سوچ بورڈ دی او خپل سیٹ تے پکی تک اپنے دا دی فرنٹ تے سولہ وال انجن دے پکی خنوی بیٹری دا پکی ٹک پا پکی نی پٹے بالکل روغ دا دا دی ڈگے دا جاپانے سٹپنی دا پکی خپلا جیکم پکشتا دا د دې دن نډیګه دا خخ کول ډیګه دا صفا دا د بیک سایډ دی تاسو وګورئ شانه اس الیمیټډ دی او چیتا کرولا و تم گوایو جاپانې خو مزیدار خکل سورلی دا او بس دا می تاسو سره شیئر کو دا خرس نه دی.